Hi everyone, this is Zahak Akmal. Welcome back to my channel. تیر شوي لیکچر کې مونږ د HTML tables زده کړو چې HTML table څنګه او څنګه جوړیږي او څه ته وایي. په تیر شوي لیکچر کې مونږ HTML table صرف جوړ کړو او نننی لیکچر کې به مونږ د HTML table هغه ماډیفای کوو. ځکه چې په پروفیشنل ویب سایټو کې ماډیفای ټیبل پکار دی. مونږ CSS هم یوز کوو، مونږ CSS باندې هم خپل ټیبل هغه ماډیفای کوو. او د HTML او د ټیبل هم څه اټریبیوټ دي چې هغه اټریبیوټ هم مونږ ته پته مونږ زده کوو، مونږ ته معلوم چې ټیبل په اټریبیوټ باندې څنګه ماډیفای کیږي. دلته به مونږ واخلو ټیبل او ټیبل کې به یو ټیبل کې به رو واخلو، TR به واخلو او په TR کې به دننه واخلو EH او بیا به سټریک ولګو او سټریک سره به واخلو 3 چې 3 مونږ واخلو زموږ سره به 3 کالمز جوړ شي. نو دلته په فرست کې به مونږ ورکو نیم او په سیکنډ کې به مونږ ورکو سبجیکټ او په تھرډ کې به مونږ ورکو مارکس. زموږ سره د ټیبل 3 کالمز راغله او دلته مونږ ته په نظر نه راځي ولې چې مونږ هیڅ بارډر نه دی لګولی. نو ټیبل ته به راشو او په ټیبل کې به مونږ ورکو بارډر 1 پکسل. تاسو ته آوټپوټ ښکاري چې زموږ سره 1 پکسل بارډر شو او زه به دلته VS کوډ ته راشم او په VS کوډ کې به دلته واخلو، VS کوډ کې به دلته بل TR واخلو او په هغه TR کې به بل TR به ولګو او په دې TR کې به مونږ دلته والو TD او سټریک 3 مونږ واخلو زموږ سره به 3 کالمز راشي د ډیټیل لپاره. په دې کې به مونږ اواز ډیټیل ورکو. فار ایگزامپل ما دلته ورکو علي او په دې بل کې ما ورکو سبجیکټ انګلیش او په دې کې ما ورکو مارکس 50 مارکس ما ورکو. دا زموږ سره ډیټیل راغلی، آوټپوټ زموږ سره ډیټیل راغلی. دا زموږ سره ډېر زیات وړوکی ښکاري. زه به VS کوډ ته راشم. دلته په VS کوډ کې زه ورکړم سیلف پیډینګ او سیلف پیډینګ کې به زه ورکړم 10. نو آوټپوټ تاسو ته ښکاري دا زموږ سره په دې سیلز کې پیډینګ راغلی. که زه غواړم چې زما سره بیا ټیبل په سنټر باندې راشي، د هغې دپاره زموږ سره یوز کېږي الاین سنټر. دا زه ریفریش کړم، دا به زموږ سره بالکل سنټر ته شي. خو که زه اوس غواړم چې د دې سیلز په منځ کې لږ ګیپ راشي، د نیم سیلز دا کم چې زموږ سره هیډینګ دی د دې او د علي دې دواړو زموږ سره په منځ کې لږ ګیپ راشي، په دې ځای کې لږ ګیپ راشي. د دغې ګیپ دپاره زموږ سره یوز کېږي سیل سپیسینګ او په سیل سپیسینګ کې زه ورکوم 5. دا وګورئ زموږ سره آوټپوټ کې ریزلټ هغه سیل سپیسینګ زموږ سره په رو کې ګیپ راوستلو. خو اوس دلته یو خبره بله ده چې زموږ سره یو دا بارډر راځي، یو دا سیل بارډر راځي او یو زموږ سره د کم ټیبل چې کم بارډر دی یو زموږ سره هغه بارډر راځي. دا بارډر به مونږ د دې نه څنګه ختمو، د دې نه به یو بارډر څنګه جوړو. د دې لپاره به زه لږ شان CSS یوز کړم چې هغې ته وایي انلاین CSS. دلته به زه ورکړم سټایل او په سټایل کې به زه ورکړم بارډر کولیپس او په بارډر کولیپس کې به مونږ ورکو دلته ورکو کولیپس او دا زه کله ریفریش کړم مونږ سره د دې ځای کې بارډر ختم شو، زموږ سره صرف یو بارډر پاتې شو. اوس خبره کوو په روسپین باندې چې روسپین زموږ سره څه څیز دی او روسپین زموږ سره څه کار کوي. اگزامپل زه دلته یو بل رو لګوم، نو زه به دا سلیکټ کړم، په خپل کیبورډ کې به شفټ الټ او ډاون ایرو ووهئ، زموږ سره به دا کاپي شي. په دې کې به مونږ نیم ورکو اکمل، سبجیکټ به په دې کې انګلیش واخلو او مارکس به مونږ ورکو 60 او زموږ سره یو بل هم رو راغله. نو که زه غواړم چې دا انګلیش دی د دې لاندې رو سره په یو کالم کې راشي، نو د دې لپاره به مونږ دلته یوز کوو روسپین. نو زه به پیله راشم دلته، زه به د دې نه دا انګلیش ختم کړم، د دې نه به دا انګلیش ختم کړو او په دې انګلیش کې به زه دلته ولګوم روسپین او په روسپین کې به زه ورکړم مونږ سره 2 TRs دي، مطلب 2 روز دي. نو په دې کې به زه ورکړم 2 زه ورکړم، نو زموږ سره انګلیش
هغه باندې رو سره سپین شو. د دې اوس مطلب دا دی چې علي او اکمل دا دواړه الګ الګ سټوډنټ دي او سبجیکټ یې یو دی. فار ایگزامپل دلته زه یو بل رو اخلم او په هغه رو کې اخلم دلته ما رو واغستو ټي آر او په ټي آر کې ما واغستو ټي ډي سټیریک 3 او ما په دې ټي ډي کې واغستلو اویس او د سبجیکټ ته اردو او مارکس چې د کم دي نو هغه 60. دا زموږ سره په آوټپوټ کې یو بل رو هم راغله. اوس زموږ سره خبره راځي د کالسپین. کالسپین څه ته وایي؟ فار ایگزامپل دلته زه یو بل ټي آر اخلم او په ټي آر کې زه ورکوم ټي ایچ د دې وجې نه ورکوم چې زه ټوټل مارکس لګو، مونږ ټوټل مارکس لګو او په ټوټل مارکس کې مونږ دا ټي ایچ د دې وجې نه لګو چې زموږ سره دا ټیکسټ دا لږ بولډ راشي، لږ غټ راشي. نو په دې کې زه ورکوم ټوټل مارکس او په دلته یو بل ټي ایچ اخلم او په هغه ټي ایچ کې زه ورکوم په دې ټي ایچ کې زه ورکوم 170. دې ټي ایچ کې زه ورکوم کالسپین او په کالسپین کې زه ورکوم 2. د زموږ سره دا کالم او دا کالم دا زموږ سره مرج کو. ټوټل مارکس چې دی هغه زموږ سره د مارکس په کالم کې راغله. زه دلته یو بل اگزامپل اخلم نو زه به دلته راشم او په دې ځای کې به زه دلته یو بل ورکم، یو بل ټي آر به واخلم او په دې ټي آر کې به زه دلته ورکم ټي ایچ او په دې ټي ایچ کې به زه ورکم سټوډنټ پروګرس او زه دا کال چې دی دا د دې کال سره سپین کوم. نو زه به د ټي ایچ کې دلته ورکم کالسپین او په کالسپین کې به زه ورکم کالسپین او په دې کالسپین کې به زه ورکم 3. زموږ سره ریزلټ سټوډنټ پروګرس. اوس د دې ځای نه موږ ته دا پته لګي دا ټیبل دا د سټوډنټ د پروګرس دی، دې کې د سټوډنټ پروګرس شو کیږي. نو کالسپین زموږ سره دا کار کوي. اوس موږ چېرته غواړو چې دې رو ته د پروګرس د سټوډنټ پروګرس ته موږ کلر ورکو. نو کلر به څنګه ورکو؟ کلر به دې سره شو او دلته به یو بل اټریبیوټ ورکو وایي بي جي کلر ما واستو او بي جي کلر کې زه ورکوم لایټ بلو. زموږ سره په سټوډنټ پروګرس باندې لایټ بلو کلر شو. نن زموږ سره د ټیبل سیکنډ کلاس و چې ټیبل به څنګه بغیر سی اس اس نه ماډیفای کړي. نو دا و د ایچ ټي ایم ایل اټریبیوټ پاور. نو نننی ستاسو کوم هوم ورک چې دی 3 فرینډز د ټایم ټیبل د جوړولو کوم هوم ورک چې تاسو ته په تیر شوي لیکچر کې درکړی شوی په هغه هوم ورک کې به تاسو نن دا اټریبیوټ یوز کړئ. ما لوک ورته ورکړئ او ما ته به د کمنټ سیکشن کې ضرور ووایئ. په نیکسټ کلاس کې به مونږ د ایچ ټي ایم ایل د ټول نه غټ وایرل ټاپکس زده کوو چې هغه دی فارم. په نیکسټ کلاس کې به مونږ فارم زده کوو، لاګین فارم او ساین اپ فارم مونږ به دا زده کوو. نو که نننۍ ویډیو ستا خوښه شوې نو ویډیو ورسره لایک کړه او چینل ورسره ضرور سبسکرایب کړه. د هغې پورې الله حافظ.